کیمری ولا اړه دا څو ماډل کیمری 2012 ماډل کانټینر د شینه لري فل اپشن دی موټر هغه اپشنونه چې کار بکشي کیږي نو کوم دنه ډیر خوندور جوړ دی دانو ماشین دی کابل سٹیکر دے 2011 ماڈل دے پدیار لس شپ کی دے زر سی سی ماشین دے 2018 ماڈل دے ایلی ٹوڈی دے 2018 ماڈل سندروپ لری فل اپشن دے او 2015 لوکسل دے 1500 سی ماشین دے 1500 ماشین دے دام د خلکو ډیر خوش دی دا ویټ نو دا 2004 ماډل دی ډیر لسوه ماشین دی قیمت یې څو وویل ته او دغه سی اچار نو داسې موټر دی چې نن سبا دغه دی سی اچار 2018 ماډل کندهار پلیټ لري ډېره ښایسته شو لري سی اچار السلام علیکم ورحمۃ اللہ بیا هم ښه راغلاست په دې هیله چې هر ځای یاست روغ جوړ به یاست نو ستاسو د غوښتنو سره سم په کمنټو کې او په واتساپ باندې ډیرو خلکو غوښتنه کړې وه چې د ارزانه موټرانو قیمتونه راته ووایه نو تېر وارې ستابین موټر پروشې ته راغلی وم نو داسې لوړ ماډل موټران چې په قیمت هم لوړ وي او ماډلونه هم لوړ وي نو هغو قیمتونه مې در ښوولي وو نو نن د خیره سره داسې د میانه نرخو یا د ارزانه نرخو موټران در ښیم نو راځي له خیره سره کندهار دی تابین موټر پروشې ده نن د خیره سره د ارزانه موټرانو قیمتونه یو ځای سره وینو دې خواته ده کیمری ولا اړه ده دا څو ماډل ده کیمری 2018 ماډل ده برایټ 2018 ماډل ده هایبرید ده دا چی شي لري کنټینر دی دی و شي نه لري هو موټر څه صفه موټر دی کار خور نه لري برایټ دی ماډل یو ولسته قیمت چې 14 لک جیز را پانی دی قیمت یې 14 لک ډیر زرا وانی ده 2018 ماډل شي نه لري دا نو کیمری ده 2018 ماډل دا نو ماشاءالله د سیموتران دي سپین رنگ ده چی شي لري دا کانټینر ده شي نه لري فل اپشن دی موټر هغه اپشنونه چې کار بکشي کیږي سندروپ لري فل اپشن دی فل اپشن دی 2018 ماډل دی کیمری ده نو نواری ده او سټیکر وشي هم نه لري هیڅ ورته وګورئ دنه ډیر خوندور جوړ دی دا نو څو سلندر دی څلور دی څلور سلندر او څونه ماشینې دی اته لسو ماشینې ان شاء الله هو اته لسو دی څلور دی ماشینې ښه هو څو سلندر دی سپار سلندر دی هغه بیا څو ماشینې هغه 4000 دی هغه څلور زره دی هغه څلور زره دا کوم مصرف دی یعنی دا په پاکستان شرنګ نه دی دا راستای شرنګ ښه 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 هو هغه دا څه سیکشت دی دا څلور دی سوه ماشینې دی دا پاکستان موزینه دی یعنی هو بلې هو ماډل 2004 دی وزر څلور ماډل دی څلور دی سو ماشین دی ټکس بین موټر دی وزر څلور ماډل دی بل وایټ رنگ دی څلور دی سو ماشین دی لس لک افغانۍ دی دار سټیکر لري زه اسې رفتار ته وګوري وزر شل ماډل ده کورولا د هایبرید کندار اسناد لري مدام پندور موټر دی شډک دا 2000 کورولا یا ټوډی چې موږ ورته وایي 2000 ماډل دی کندهار پلیټ تخصیص ته وری او کندهار پلیټ ته یا کار اخلاص مکمل مکمل بس دې ته آماده دی چې سړی بکش سپور سي نه دی
دنه تور دا و بلې و دې خو خلم راځي و و نور اپشنونه مست بلې دې شنه کوشي ډېر خوندور موټر دی کیلومتر یې ول زر دی قیامت چې نه لک اتیا زر افغانۍ دی نه لک اتیا زر قیامت دی شایسته موټر نور لا سره سره و ګورو لاس ورس هایبرید دی مسات دې نو مساري پم کم دي هغه دا داسې ماشينې دی دا ور موټر دا دا راسه هو ګورې پاکه سپارډ کېده لې تیارې پلیټ را وتلې دی دې ته ماده دی چې بس بسم الله کې ها دا کورلا هایبرید رام دې روان ټیک شپ موټر دی ماډل دا شه و شپ دې جرنستي کابل سټیکر دی کابل سټیکر دی زر سي ماشين دی زر سي ماشين دی راځي زر سي ماشين دی سو پاس شته پاس شته کابل سټیکر دی 2011 ماډل دی په دیارلس شپ کې دی زر سي سي ماشين دی شایسته موټر دی دا نو دشه د کښنی فامیل لپاره سي موټر دی مخکې بازار لپاره کم مصرف هم کوي دې قیامت څو دی دې قیامت 2,500,000 افغانۍ دی کابل سټیکر 2011 ماډل په دیارلس شپ کې زر سي سي ماشين بله و کارت دی کارت دی روغ بیا را سرهسته وغه دی روغه بیا قیمتونه څو دي هغه بیا تقریبا دغه موټر قیمت دی $2,500 افغانۍ دی سټیکر لري او د پنداس سټیکر د پنداس سټیکر لري روغ چې دی بیا په $2,500 افغانۍ دی دا په 2,500,000 افغانۍ و تا ول چی شری جا پرسته کوم څه ورکړم څو ماډل شپاره تا کوم ځلس ماډل نه هڅه په 50 60 پوجو سره وکړم او پندار په دې کې څه تاسو کابل مکتوب دی سپین رنگ دی وینه ډیر خوندور موټر $2,500 ماډل لوکسل ده 1500 ماشين دي 1500 ماشين دي کابل 1500 ریال کابل سټیکر دی رو کابل سټیکر دی قیمت څو دی قیمت 3,50,000 افغانۍ 3,50,000 افغانۍ قیمت دی سټیکر لري ګولډن رنگ دی جوه دام د خلکو ډیر خوش دی دا ویټس نو دا 2004 ماډل دی دا نو ډیر خوش دی دا موټر دا ویټس نه نوم دی ګولډن دا غته 2004 ماډل ویټس دا موټر نوم ډیر کامیاب دی او ډیر کم مصرف دی کم مصرف دی سارا ماش سارا موټر دی تقریبا ډیر لسو ماشين دی قیمت یې څو ولته قیمت چې 2,500,000 افغانۍ 2,500,000 افغانۍ کندار سټیکر لري پلیټ نه درته خستې کندار سټیکر دی 2,500,000 افغانۍ بله و دا غسی 4 دی نو دا غدي سی 4 2011 ماډل کندار پلیټ لري تور شایسته رنگ دی ننم ډیر خوندور دی سی 4 نو د سیم موټر دی چې داس ما ده خوښ موټر دی خیر از ما مو تیر عدد چې دا نه سی 4 رانی سم نو قیمت یې دی $2,800 پلیټ کار اخلاص پلیټ اخستا دا غلی و مخته پلیټ ستا خلاص دی بس دې ته ماده دی چې بس هو ګرځیش نو د نن په اپشنو کې کیلومتر تقریبا 20,000 دی 20,000 شاو خوا چې دی دی ښه موټر دی سی 4 ما خوښ دی د سیده چې کوم کښنه ایده یم غټ موټر دی په ټولو اپشنو پوره
شایسته شو لرسی چه داغه ماشین ده نواری ده یاوم کمه او چلی دلی نده آغه پلیرش ده تیار آماده ده دار کار خلاص دول زرع تسو دالر کمل پتواری لریا داس دیر منن خیر اس منن خیر اس ده په من تکلیف می در کی Thank you.